لره خزان په جهان شته دي هر بهار لره خزان په جهان شته دي خزانه لري بهار د درویشانو عمر خلک به زیارت کړي پس لمرګه چې بازار په مزار درویشانو او د جنت د باغ ګلونه به هیر شي که څه وي نه گلزار درویشانو دوستانو نن راغلی رحمان بابا ته رحمت الله علیه سو تعارف محتاج نه دي نن در باندې داغي د زیارت سیل کو او یو مخصوص اند ویډیو دا او د مولانا صاحب سره یو کلام دی رحمان بابا هغه بیک گراوند کې تاسو وایي ډیر مهرباني ک نظر کی سوق پکار د درویشانو خود بوینی وقار د درویشانو ام پدغلار باور شي خود رسول تا کسو کیو کاندی پلار د درویشانو حس گرم بازار بل پا جہان نشتان اے لکا گرم دی بازار د درویشانو نو چپا یو قدم تر عرش پور رسی مال دل دے رفتار د درویشانو چی دنیا ایک دا خود دا پار ترکا صد رحمت شاہ پر روزگار دا درویشانو دا جنت دا باغ گلن بیشی کچاولی دا گلزار دا درویشانو بادشاہان دا دی دنیا والا پرات دی توجہ بادشاہان د دې دنیا والا پرات دی لک خوری په دربار د درویشانو اے د جنت د باغ ګلونه بیشی کچاولی د گلزار د درویشانو سبحان اللہ وے جی مرے بے وے مرے کی دڑے نہ شروع سبحان اللہ چپ یو قدم تر ہر شپور رسی گلاغا جان سب گلونو مالی دل دے رفتار دا درویشانو ہر بہار لرا خزان پا جہان شتا دے خو خزان نہ لری بہار دا درویشانو بادشاہان دا دی دنیا والا پرات دی لکا خوری پا دربار دا درویشانو سمرا خلق بے زیارت کی پسل مرگا کہ بازار بھی پا مزار دا درویشانو پہر چاچ دا غزب دا کی خخان نو خطا ندرمی گزار دا درویشانو